السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دا خیبر نیوز دے او زیم اعجاز یوسف زئی وړاندې کوو سر خبرونه. سابق وفاقی وزیر پرویز خټک خیبر پختونخوا کې د پی ټی آی صدارت نه استعفا ورکړې ده. پرویز خټک د 9 مئی د پیښو مذمت کړی دی، وایي چې ټول قام په دغه پیښو غمجن دی. پرویز خټک تر مخه د ډېرو ورځو راهسې مې ملکي حالاتو باندې نظر و، د ډېر سوچ و بچار نه پس مې د صوبایي صدارت پرېښودو فیصله کړې ده. د ملګرو سره مشاورت سره به اوس د راتلونکي لاحې عمل فیصله کوم. د تحریک انصاف مشران مراد سعید او فضل حکیم په کور بیگا پولیسو چاپی وخلی دي، ولې د دوانو غیر موجودګۍ په وجه هیڅ قسمه گرفتاری په عمل کې نه ده راغلې. زری وایي چې مراد سعید د پنجاب، اسلام آباد او خیبر پختونخوا پولیسو ته د 9 مئی واقعاتو کې مطلوب دی. دې لړکې د هغه د گرفتارۍ ټاسک د خیبر پختونخوا پولیسو حواله کړی شوی دی. بلخوا شبقدر کې د پی ټی یو بل رهنما عارف احمدزی په کور هم چاپی وخلی شوي دي. د پی ټی آی صدر او سابق وزیر اعلی پنجاب پرویز الهی د پنجاب انټی کرپشن یونټ گرفتار کړی دی. پرویز الهی د ګجرواله او منډی بهودین کرپشن په کیسونو کې محکمه انټی کرپشن پنجاب ته مطلوب و. پولیس ویلی دی چې پرویز الهی باندې تر هغرۍ بشمول یو شمېر نورې مقدمې درج دي. داخله وزیر رانا ثناءالله ویلی دی چې پرویز الهی بې طوري وزیر اعلی خپل دور کې ډېر کرپشن کړی و. ټیکو کې 10% کمیشن او گرین لینډ کې 40 روپۍ په غیر قانوني توګه ګټلې دي. همدغه رنګ مونس الهی په جهاز کې ډالرې بهر ملک ته منتقل کړي دي. معروف سماجی کارکن، وکیل او سیاستدان جبران ناصر نامعلومه کسانو اغوا کړی دی. د قومي سلامتیا کمیټه نن رابلل شوی اجلاس ملتوي کړی شوی دی. زری وایي چې دغه اجلاس د وزیر اعظم دوره ترکیه په وجه ځنډولی شوی دی. وزیر اعظم شهباز شریف په نن د ترکیه په دوره روانیږي. وزیر اعظم ترک صدر ته په تاریخي کامیابۍ مبارکي ورکوي. ترک صدر سره به ملاقاتونه کوي. اسلام آباد کې کیدونکي های لیول سټریټیجک کوآپریشن کونسل اجلاس کې د شرکت بلنه ورکوي. لاهور های کورټ لخوا د پی ټی آی کارکنانو لپاره غټ ریلیف. عدالت د پی ټی آی کارکنانو غیر قانوني نظربندۍ خواست باندې تحریري فیصله جاری کړې ده. عدالت د کارکنانو د نظربندۍ احکامات کلدم ګرځولي او د هغوی د رها کولو حکم یې جاری کړی دی. وزیر اعظم شهباز شریف ویلی دی چې عمران خان د 9 مئی واقعاتو نه توجه اړولو لپاره په ادارو بې بنیاده تورونه لګوي. د پولیس او ادارو بدنامولو په شا د عمران خان بدنیتي ده. وزیر اعظم تر مخه د ریاستي ادارو پر ضد سپکه ژبه استعمالوونکي هر حد پورې تللی شي، چې څوک هم د ملک خلاف سازش کوي د هغه خلاف په قانوني کاروایي کولی شي. وفاقی وزیر مریم اورنگزیب ویلی دی چې حکومت دایمي پروګرام پوره کولو لپاره ژمن دی. حکومت سیاسي انتشار ختمېدو نه پس حکومت د معاشي انتشار ختمولو لپاره کوښښونه شروع کړي. ملکې چې د کرکې او فساد کوم توهم کرل شوی دی، خو به ختم کړی شي. مریم اورنگزیب تر مخه تېر حکومت د معیشت لپاره بارودي سرنګونه خښ کړي. وفاقی حکومت د ایم ایف پروګرام نه بغیر د بجټ پیش کولو فیصله کړې ده. سرچینو د وزارت خزانه چارواکو حوالې سره ویلي دي چې موجوده پروګرام به 1 جون پورې ختمیږي. حکومت به مزید پروګرام کې توصیه نه کوي. د بجټ پیش کېدو وروسته به د ایم ایف سره مذاکرات کولی شي. بلخوا سرچینی وایي که چرې موجوده حکومت مذاکرات مکمل نه کړل، نو نگران حکومت به بیا د نوي قرضو پروګرام مکمل کوي. وزیر مملکت برای خزانه عائشه غوث پاشا ویلی دی چې د پنجاب او خیبر پختونخوا نگران حکومتونه د امروزه استعمال ضروري سیزونو نرخونو څارنه کې ناکامه ښکاري. دوی د زهیراندوزو پر ضد پوره کاروایی هم نه دي کړي. عائشه غوث تر مخه راتلونکي بجټ ټیکس فری نشو ورکولی. که چیرې ټیکس امدن سوا نه کړی شي، نو خساره به بې قابو شي.
جسٹس عمر تا بندیال په مشرۍ کې اته کسیزه لارجر بینچ د سپریم کورٹ پریکټس اینڈ پروسیجر خلاف کې سماعت کړ دی. سپریم کورٹ د عدالتي اصلاحاتو بل پارلیماني ریکارډ د سرکاري وې پاڼې نه حاصل کړ دی. چیف جسٹس ویلي دی چې عدالت متعلق قانون سازۍ نړوان دی مونږ سره مشاورت پکارو. اټارنی جنرل عدالت ته خواست کړی دی چې معامله دې دوباره پارلیمنټ ته ولیږلی شي. چیف جسٹس ویلي دی چې مونږ داسې نشو کولی، مونږ به مشاورت نه پس فیصله کوو. موسمیاتو محکمې راتلونکي شواروز دوران د خیبر پختونخوا، اسلام آباد، برنی، پنجاب، سند، بلوچستان، کشمیر او گلیت بلتستان کې ځای په ځای د نور باران امکان څرګند کړی دی. دې دوران بعضی علاقو کې د ګلۍ او تیز باران هم امکان دی. موسمیاتو محکمې مطابق راتلونکي شواروز دوران هم د ملک په زیاتره برخو کې باران ریکارډ کیږي. د ټولو نه زیات باران اټک، منګله، اسلام آباد، چراټ او مری کې ریکارډ شوی دی. پاکستان تحریک انصاف رهنما پرویز خټک د پاټۍ عهده پرېښودو اعلان کړی دی او ویلی دی چې د نهم مئی واقعیت مذمت مې اول کړی و. پرویز خټک ویلی دی چې راتلونکې تګلاره به ملګرو او پاټۍ ورکرانو سره د مشورې نه پس کوم. اسلام آباد کې پریس کانفرنس دوران پرویز خټک باقاعده د پاکستان تحریک انصاف پرېښودو اعلان کړی دی او ویلی دی چې د ملک سیاسي ماحول ډېر خراب دی، دې ماحول سره تلل مشکل دی او د نهم مئی واقعیت مذمت مې اول کړی دی. هغه زیاته کړې ده چې راتلونکې تګلاره به د ملګرو او پاټۍ ورکرانو سره مشورې نه پس ټاکول شي. کومه پروپیګنډا چې روانه ده هغه درست نه ده او ښه سوچ نه پس مې د پاټۍ صدارت پرېښودو فیصله کړې ده. د سوات سابق ام پی ای فضل حکیم او سابق وفاقي وزیر مراد سعید په کور پولیسو چاپه وهلی ده. پولیسو لوی نفری د فضل حکیم او مراد سعید کور ته ورغلی دي او د ودانو په د دواړو په عدم موجودګۍ کې پولیس بیرته واپس تللی دي. تیره شپه د سوات پولیس له خوا په منګوره او کابل علاقه کې د سابق ام پی ای فضل حکیم او سابق وفاقي وزیر مراد سعید په کور چاپه وهلی شوې ده. تفصیلاتو تر مخه د پولیس نفری په ګاډو کې د دوی کورونو ته ورغلی دي او تلاشي یې اخیستې ده، خو فضل حکیم او مراد سعید په کورونو کې موجود نه و چې له وجې پولیس بیرته واپس تللی دي او څه قسمه ګرفتاري په عمل کې نه ده راغلې. د سروسز هاسپټل ډاکټرانو ټیم د تحریک انصاف صدر چودري پرویز الهي طبي معاینه کړې ده. ډاکټرانو د هغه صحت روغ ګرځولی دی. سرچینې وایي چې ډي جي انټي کرپشن سهیل ظفر چټه پخپله د چودري پرویز الهي نه د تفتیش آغاز کړی دی. چودري پرویز الهي به نن عدالت ته وړاندې کولی شي. د سرچینو تر مخه د سروسز هسپتال ډاکټرانو ټیم د پی ټي آی صدر چودري پرویز الهي میډیکل چک اپ د انټي کرپشن هډ کوارټر کې کړی دی. د ډاکټرانو ټیم چودري پرویز الهي صحت روغ رمټ ګرځولی دی. سرچینې وایي چې د پرویز الهي چې هغه د زړه بیمار دی، ذاتی معالج نه علاوه د نور ډاکټرانو درمل نه اخلي. چې وروستو انټي کرپشن چارواکو د پرویز الهي ذاتی معالج راوغوښتو او هغه پرویز الهي ته دارو درمل ورکړل. داخله وزیر رانا ثناء الله ویلی دی چې چودري پرویز الهي د وزیر اعلی په توګه خپل دور کې ډیر کرپشن کړی دی. ټیکو کې لس فیصده کمیشن او گرین لینډ کې اربو روپو کرپشن کړی دی. مونا سلاحي جهاز کې ډالرز بهر ملک ته منتقل کړی دی. د کورنو چارو وفاقي وزیر رانا ثناء الله ویلی دی چې چودري پرویز الهي د وزیر اعلی په توګه خپل دور کې ډیر کرپشن کړی دی. هغه د فراګوګي ولکار کړی دی. ټیکو کې لس فیصد کمیشن او گرین لینډ کې اربو روپۍ ګټلې دي. داخله وزیر وویل چې مونا سلاحي جهاز کې ډالرز بهر ملک ته منتقل کړی دی، ځکه هغه کیس د تحریک انصاف نه بېلېدو پریس کانفرنس والا نه دی. د قومي سلامتیا نن رابل شوی کانفرنس ځنډولی شوی دی. سرچینې وایي چې اجلاس د وزیر اعظم دورې ترکیه له وجې ځنډولی شوی دی. وزیر اعظم شهباز شریف به نن ماښام د ترکیه په دوره روانېږي. وزیر اعظم نن د امن او امان په صورتحال له قومي سلامتیا اجلاس راغوښتی و. د سرچینو